دا څومره کلکه پښتنه وه چې په لار خفه شوه. دا څومره کلکه پښتنه وه چې په لار خفه شوه. دا څومره کلکه پښتنه وه چې په لار خفه شوه. لاړله بیرته بیا را نغله چې یو وار خفه شوه. لاړله بیرته بیا را نغله چې یو وار خفه شوه. مای د ننګ ناموس په خیال کور ته ریبار ولیږو. مای د ننګ ناموس په خیال کور ته ریبار ولیږو. بیا مې توبه ده په ورتګ کې د ریبار خفه شوه. بیا مې توبه ده په ورتګ کې د ریبار خفه شوه. لاړله بیرته بیا را نغله چې یو وار خفه شوه. مویل که ناز کوي ادا کوي خفه چې لاړه. ماویل که ناز کوي ادا کوي خفه چې لاړه. خبر ترې نه وم چې د یوګل په گذار خفه شوه. خبر ترې نه وم چې د یوګل په گذار خفه شوه. لاړله بیرته بیا را نغله چې یو وار خفه شوه. مای په زلفو او رخسار چې ګوتې ووهلې. مای په زلفو او رخسار چې ګوتې ووهلې. په زلفو نه وه خو منم چې په رخسار خفه شوه. لاړله بیرته بیا را نغله چې یو وار خفه شوه. په مخ یې سپینې اوښکې تللې پښه نیولې شوله. په مخ یې سپینې اوښکې تللې پښه نیولې شوله. نوره څه نه وه د خیالي پړنګ مزار خفه شوه. نوره څه نه وه د خیالي پړنګ مزار خفه شوه. لاړله بیرته بیا را نغله چې یو وار خفه شوه. لاړله بیرته بیا را نغله چې یو وار خفه شوه. د څومره کلکه پښتنه وه چې په لار خفه شوه. د څومره کلکه پښتنه وه چې په لار خفه شوه. لاړله بیرته بیا را نغله چې یو وار خفه شوه. لاړله بیرته بیا را نغله چې یو وار خفه شوه.